واخاد زرین پریشان سے ویلی و چې زه په دې په هغې نه یم که مسجد که بتخانه ده. زه په دې په هغې نه یم که مسجد که بتخانه ده چې جانان پکې اوسیږي هم هغه زما کعبه ده. د مذهب بنیاد پرستو د انسان خونریزي بند کې لوی مذهب انسانیت دی. محبت لویه سجده ده چې په اور راله مخ تور کړي. بیا مې ټیټې سترګې ویایي زه به هغه جنت څک کړم چې دوزخ یې دروازه ده. شیخ چې ډېر شروجې پوره کړې نو په ږیره یې لاس راخ که. دې ته نه ګوري د وږو چم کې هره ورځ روجه ده ستا د حورو د دنیا نه. دلته بله دنیا هم شته. ما زرین ته یوه پیغله جونه ناسته په اسره ده. د مذهب بنیاد پرستو د انسان خونریزي بند کې لوی مذهب انسانیت دی. محبت لویه سجده ده. او زرین پریشان دغه خو هم ویلي و چې د بټګرام شډل بډل پښتانه د بټګرام شډل بډل پښتانه د هزارې پجرن د دل پښتانه. دا خو زمونږ شاعري وګڼې زرینه مونږ ته چا ویل پښتانه. ډاکټر خالق زیار صاحب ویلي و چې اخلم په یو غم پسې بل غم زما. اخلم په یو غم پسې بل غم زما. زه په کور د لوري د صنم زما. غر مې ستا د غم را په شا کړی دی نه مې څوک زبېرګي اوري نه ستم زما. لارې که درنې دي که خونخوارې دي کړی مې د ژوند په سر قسم زما. داسې مې نو ایستې توبه هم نه ده اوس هم مې خانې ته ځم خو کم زما. ماته د هوارو لارو مه وایه زه د ګړنګونو په سر سم زما. ماته د هوارو لارو مه وایه زه د ګړنګونو په سر سم زما. جاړم خپل ټوټې وجود ته ځای په ځای زیاره چې کابل ته په تورخم زما. صاحب شاه صابر صاحب وایي چې زما د پرهرونو میلمانه دي. چې زما د پرهرونو میلمانه دي ستا یادونه که دردونه دي خواږه دي. زمونږ زړونه چې د بل رضا ته ګوري په سینو کې که زمونږ یې زمونږ نه دي. هغه خلک د میونو رهبران شول چې د مینې د مسلکه خبر نه دي. چې په ښکلو پسې تلي هغه ورک دي چې د ښکلو چا منلي هغه مړه دي. لویو لویو حادثو ته مخامخ یم ستا وړې وړې خبرې مې په زړه دي. لویو لویو حادثو ته مخامخ یم ستا وړې وړې خبرې مې په زړه دي. په ساده ساده کتو د سړي زړه وړي. دا واړه واړه پیمخې ډېر پاخه دي. د صابر غوندې خودسره لیوني لا د الفت په زنځیرونو تړل ښه دي. په دې ښار کې به سړي سړي ته ګورې د دې ښار بلا سړي سړي خوارې دي. چې په ښکلو پسې تلي هغه ورک دي. چې د ښکلو چا منلي هغه مړه دي. او ډاکټر حمید نها وایي چې ورک دې شمه خیر دی چې مې ورک ایمان راوړی دی. ورک دې شمه خیر دی چې مې ورک ایمان راوړی دی. امن یو مسلک دی ما پې کلک ایمان راوړی دی. چا چې د امن بیرغونه پورته کړي دي پټ پټ دغې ټولو په ټوپک ایمان راوړی دی. دا خلک به څنګه د رڼا سره په لاره ځي. دوی خو د تارکولو په سړک ایمان راوړی دی. دلته کې د خلکو ځکه تورې نیغې کړي دي. دلته کې جینۍ په یو هلک ایمان راوړی دی. ټوله ورځ د مینې وظیفه او تذکیره کوي. وګوره تنها په کوم مسلک ایمان راوړی دی.